السلام علیکم، زه یم انعام الله خان او تاسو ګورئ پښتو کمپیوټر اکیډمي. کتونکو که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته زموږ ویډیو د کتو لپاره ټول نه مخکې راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. ویور نننی زموږ 14 نمبر کلاس دی. پرون موږ پیراګراف پورې کړی. پیراګراف کې دا کمانډ موږ ټول کړی. نن به موږ راځو سټایل چې سټایل به موږ څنګه په پیراګراف باندې اپلای کوو. نو دا ټول پیراګراف به سلیکټ کړم او بیا به راشي سټایل چې کوم یو سټایل به تاسو اپلای کوئ، چې کوم یو سټایل به تاسو اپلای کوئ نو هغه به اپلای کولی شئ. تاسو کله په دې سټایلونو باندې ګرځئ، دلته کې به اټومیټیکلي په پیراګراف باندې هغه سټایل اپلای کېږي. بیا تاسو پکې د خپلې مرضۍ یو سټایل جوړولی شئ. دا راوړ کوم کرییټ سټایل او کرییټ سټایل بیا راوړ کوم چې زموږ سره دی پی سی 14 نو بیا اوکے کرییټ سټایل او بیا سټایل 1 بیا موډیفای باندې تاسو کله کلیک وکړئ نو تاسو د خپلې مرضۍ یو سټایل چې دا کریټ کولی شئ. نیم چې دی هغه ولې تاسو سور کوئ دې سټایل له، او پیراګراف لینک چې دی نو هغه تاسو پیراګراف سټایل چې دی زموږ سره په دې سټایل کې چې دی پیراګراف په ښکارېږي. او بیا چې پیراګراف کریکټر په کریکټر کې چې موږ کله واړو زموږ سره په دې سټایل کې ښکارېږي. بیا ورپسې لینک اینډ پیراګراف کریکټر کې زموږ سره په دې طریقه باندې ښکارېږي، مطلب دې بریکټو کې ا وغیره 1 2 3. بیا پسې لاندې دی زموږ سره ټیبل. په ټیبل چې موږ کله واړو زموږ سره ټیبل په دې طریقه باندې ښکارېږي، جنوري، فروری، مارچ، اپریل، مارچ. تاسو پکې د خپلې مرضۍ یو ټیبل چې دا هم سیو کولی شئ. بیا دی زموږ سره لیسټ چې موږ کله لیسټ واړو نو په لیسټ کې به زموږ سره په دې طریقه باندې ښکارېږي. بیا پکې لاندې زموږ سره دی چې تاسو څومره لاین غواړئ زه یې اړوم پیراګراف ته به واړو او بیا زموږ سره دی لاندې چې هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 چې په کوم ځای کې زموږ سره پکار چې څومره هیډینګ وړوکی کېږي نو هلته کې به لیکایي غټېږي، چې هیډینګ دلته کې غټېږي هیډینګ 8 شو نو هلته کې رایټینګ چې دی هغه عزت وړوکی شو. بیا دی زموږ سره سټایل به ته موږ کم اپلای کول غواړو چې زموږ کم یو سټایل خوښي هغه موږ د خپلې مرضۍ ورته اپلای کولی شو. موږ دا سټایل اپلای کوو. ورپسې به دې ته موږ سره فارمیټینګ چې کوم یو فارمیټ ورته موږ اپلای کوو موږ ورته اپلای کوو. دا فارمیټ چې زموږ سره پکار دی رایټینګ د سټایل پته لګي او غټ وړوکی زموږ سره څومره پکار دی نو زموږ سره سایز چې دی به ول موږ واړو 22 ته. او بیا دی زموږ سره چې بولډ پکار دی، که ایټالیک پکار دی، بولډ بس ایټالیک انډرلاین بولډ زه وایم چې انډرلاین او هغه ته لړ کې ایټالیک بولډ ته مې سره واړو. بیا زموږ سره د کلر چې د هغې سره موږ څنګه کلر پکار دی نو کلر ور زه ریډ ورکوم چې موږ ته پکې پته لګي ښکارېږي پکې مخامخ. بیا دی زموږ سره فال سکرپټ. بیا ورپسې الاینمنټ کې زموږ سره تاسو ته ما ویلي وو که نه چې د ګس طرف ته دا الاینمنټ چې موږ واړو نو بیا زموږ سره به دې طرف ته برابر ښکارېږي، هغه طرف ته به ګډوډ ښکارېږي. چې موږ کله دې ته ور واړو نو دې طرف ته به موږ ګډوډ ښکارېږي، هغه طرف ته هم ګډوډ ښکارېږي. زموږ سره بیا په ګس طرف ته ښی طرف ته به سیده ښکارېږي او دې طرف ته چې دی هغه به کوږ ښکارېږي. نو دا زموږ سره د الاینمنټ دواړه طرف ته موږ برابر واړو شو. نو دا موږ په شاته ځای کې کړي دا دی زموږ سره سټایل کریټ کول. او بیا چې موږ کله اوکې وګورو نو زموږ سره په دې کې دا سټایل چې دا کریټ شي دا زموږ سره د اولنی سټایل چې زموږ سره ایده راغی. په دې کې ریډ کلر والا موږ ورکړلی او سټایل 1 نوم والا موږ ورکړلی، لیبل له موږ پی سی 14 ورکړی او 13 چې موږ کریټ کړو. نو بیا چې موږ کوم یو د پیراګراف له دغه سټایل ورکوو نو دا به شو پیراګراف له او پیراګراف به سلیکټ کړو. دا پیراګراف مې سلیکټ کړو او دې له زه ورکوم دغه کلر دغه سټایل ورکوم. دا سټایل مو ته اپلای کړو نو دې له موږ هغه سټایل چې دی هغه ورته اپلای شو. نو دغه سټایل بیا موږ هلته دې زموږ سټایل چې دی موږ یو ډاکومنټ ته اپلای کولی شو. اوس به زموږ سره فرض کې یو کتاب دی یا تیسیس دی هغه زموږ سره په ډېر زیاتو پیجونو کې دي، په 50 پیج کې دي، په 100-200 پیج کې دي. هغې کې موږ یو ټکی ګورو او موږ معلومات غواړو ریپلیس کوو، هغه ورډ موږ ریپلیس کوو. نو را به شو فاینډ ته، په فاینډ به کلیک وکړو او بیا به هغه ورډز ورکړو. زه په دې کې ورکوم چې ورډ مسلم نو مسلم مې ورکړو نو فاینډ ټیکسټ فاینډ نیکسټ نو یس فاینډ نیکسټ باندې چې کله کلیک کړم نو مسلم ته چې دی راغی مسلم ورډ چې دی هغې ته ما سره سرچ کړو. بیا زه دا ټکی چې دی ریپلیس کول غواړم نو ریپلیس وید د مسلم لیک چې د هغه زه ریپلیس کول غواړم مسلم لیک نو قاف لیک ته قاف لیک د قاف لیک ته ریپلیس کول غواړم نو زه به سرچ کوم ریپلیس په ریپلیس باندې به کلیک وکړم نو دا مسلم چې څومره ورډ دي نو ما سره په دې ډاکومنټ کې
نو هغه به ټول چې دی هغه قاید لیک ته دغه شي کریټ شي بیا ریپلیس آل باندې زه کله کلیک کوم چې څومره موږ موډ نو ریپلیس آل ته چې دی هغه به قاب لیک ته دغه شي کنورټ شي. بیا پسې دی ورپسې زموږ سره فایند باندې زه کله کلیک کوم نو زما سره به راشي فایند بیا مسلم لیک چې هغه ما قاب لیک ته ریپلیس کو بیا د ګوټو نو ګوټو کې مونږ کم پیج ته تللی غواړو پیج به مونږ سلیکټ کړو یا سیکشن ته تللی غواړو لاین ته تللی غواړو کوم لاین ته مونږ تللی غواړو بیا بک مارک ته تللی غواړو کمنټ ته تللی غواړو فوټ نوټ ته نو چې کوم ته مونږ تللی غواړو نو هغې ته مونږ ګوټ دلته کې به لوډ کړو مونږ او بیا به مونږ هغې ته چې دی ښه په اسانه باندې تللی شو مونږ یو ټایم چې یار پیج مو لوډ کړو او پیج مو لوډ کړو چې 5 او یو ټایم چې ګوټ دی به ما ډایرکټ چې دی فایل نمبر پیج ته راوړي پیج 5 اپ 27 یا سیکشن ته تللی غواړم چې کوم سیکشن ته زه ورکوم دی ما هغه سیکشن ته بوځي یا لاین لوډ کول غواړم زه چې یاره ما لاین ته بوځه په دې کې 6 نمبر لاین ته چې دی ما بوځه ګوټو په ګوټو به کلیک کوئ بیا ګوټو نو تاسو چې دی هغه 6 نمبر لاین ته به تاسو دی راوړي بیا چې دی فایند یو ټکی مونږ سرچ کول غواړو سر ریپلیس کول نه غواړو خاصې سرچ کول غواړو زه دې له ورکومه ګوټو زه به لوډ کړم پنجاب دا به ګوټو نو دا به ډایرکټ چې دی ما پنجاب ته راوړي چې پنجاب په کوم ځای کې استعمال شوی نو ما به هغې ته راوړي نو دې طریقه باندې مونږ چې د یو ورډ چې دی هغه سرچ کولی شو یا کلوز لاندې دی زموږ سره ریپلیس خو مونږ په دې کې ووایو چې څنګه مونږ یو ټکسټ یا ریپلیس کوو بیا د سلیکټ نو سلیکټ آل ټکسټ تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو ستاسو څومره ټکسټ دی ډاکومنټ کې څومره لیکئ ټول به سلیکټ شي بیا ورپسې باندې سلیکټ آبجیکټ نو آبجیکټ تاسو سره به دا نشان راولي تاسو په هغې باندې بیا یو خاص ایریا چې د هغه سلیکټ کولی شئ بیا دی ورپسې زموږ سره سلیکټ آل ټکسټ وذ سیملر فارمیټینګ مطلب چې یو شان فارمیټ کې یو شان سټایل کې کوم یو ټکس یا ټول موږ سلیکټ کړه سلیکټ آل نو چې څومره په یو شان فارمیټ کې زموږ سره ټکس وي نو به دی سلیکټ کړي او نور به پرېږدي کو دا په یو شان فارمیټ کې زموږ سره ټکس سلیکټ کړی دی او نور چې دي هغه بدل فارمیټ والا یې پرېښي دي بیا ورپسې باندې لاندې سلیکټ فین نو سلیکټ فین شو او هایډ چې کوم یو دغه موږ سلیکټ کړی هغه موږ هایډ کوو هایډ کول غواړو هایډ آل دا موږ دې نه هایډ کولی شو سیکشن هغه سیکشن چې دغه موږ شو کولی شو نو دا و نمونه زموږ کلاس 14 نمبر کلاس انشاءالله سبا نو بیا بل کلاس ضرور الله په امان